کاندارانو دا تاسو چې دومره پړیالي وډلې دي دا تا چې په دکان کې شل ځای جوړ کړی دي دا تا چې په دکان کې پردې لګولې دي ته خدای ستا مقصد د ښځې عزت دی او که ستا مقصد د ښځې بې عزتي ده نسته په دې ښار کې ورسه وګوره که پر دا ښار کې پر میموري کارډ والا او پر دا موبایلانو کمپیوټرانو والا د زنانو رش نو راسې زما الله سره پرې کوي موږ په ژورو ډېر پهلوانان یو په لنګوټو ډېر پهلوانان یو په ذکر واسکار ډېر پهلوانان یو دا غد د بدکاره زامن نه دي دا چې د لمانځه ټیم سي بیا راسي اول صف لکه مولوي صاحب طالب نو بیا قامت هم کوي موږ خو دې خبرو دوکه کړي یو دا چې دوی خبرې وکړي یا مولوي صاحب ډېر خوش دی یا مولوي ډېر څه سختي مې کړې ده بیا عایشې صدیقې چا پوښتنه وکړه زلزلې ولې راځي زلزلې ولې راځي هغې ورته ویلې ول زلزلې در وښیم چې ولې راځي ول هغه وجه دا ده چې کله شادي شده زنانې د لارې څه واوري چپې سي او مخې بله خواته سي بیا الله رب العزت زلزلې راولي شادي شده وڅوي زنانې هغه بېلارۍ شروع کړي الله به خامخا پر دې قوم زلزلې چې دی هغه راولي دا خو پټه خبره هم نه یې درته کړې نمایس ناولاده خبره درته کړې ده په دا ښار کې حال در معلوم دی دا غټ غټ شاپینګ سنټرانو والا دا غټ مارکیټو والا او دا ورسره دلته یو روډ دی نږدې نن بیا نه اخلم بده خبره ده چې هلته بغیر د بدکارۍ بل شی شته دکاندارانو دا تاسو چې دومره پړیالي وډلې دي دا تا چې په دکان کې شل ځای جوړ کړی دي دا تا چې په دکان کې پردې لګولې دي ته خدای ستا مقصد د ښځې عزت دی او که ستا مقصد د ښځې بې عزتي ده نسته په دې ښار کې کیمرې نه دي پټې کړي ورسه دا ښار لره ورسه ورته ووایه ورته وروره زما دا موبایل دی میموري کارډ درته ایږدمه ما ته د جهان بدې خبرې راواچوه هغه وایي لوکل غواړې که د باندې والا غواړې بار ترته یا لوکل غواړم بیا د خپلو خوندو معنا موږ مسلمانان یو الحمدلله یو مسلمان د خپلې مسلمانې خور یو غلط حرکت چې دی هغه د میموري کارډ ته ورچي ورسه وګوره که پر دا ښار کې پر میموري کارډ والا او پر دا موبایلانو کمپیوټرانو والا د زنانو رش نو راسې زما الله سره پرې کوي موږ په ژورو ډېر پهلوانان یو په لنګوټو ډېر پهلوانان یو په ذکر واسکار ډېر پهلوانان یو دا غد د بدکاره زامن نه دي دا چې د لمانځه ټیم سي بیا راسي اول صف لکه مولوي صاحب طالب نو بیا قامت هم کوي موږ خو دې خبرو دوکه کړي یو هلته هغه کوم دلته دا کوم مقصد مې دا دی چې په مسجد کې زه د الله عبادت کوم د باندې زه پوهېږم زما کار پوهېږي او بالکل ته پوهېږې ستا کار پوهېږي الله پوهېږي جهنم پوهېږي نو عایشې صدیقې ویله رضی الله تعالی عنها چې کله شادي شده زنانې بېلارې سولې خالي ورته ګوره وزلزلو ته ورسئ دا نورې بچیانې دومره بېلارۍ نه کوي لکه شادي شده چې کوي دا دکانداران سره کله کله موږ مجلس شروع کړو بیا دې تا ته خبرې کوي دا نو زما د ښار کیسه نه درته کوم د ګردې دنیا خبره درته کوم د ټولې دنیا خبره درته کوم خاص کر د مسلمانانو خبره درته کوم ولې به داسې جوړېږي څنګه به یو مسلمان راولاړېږي د خپلې خور عزت چې دی هغه به نیلاموي څنګه به یو مسلمان راولاړېږي د خپلو همسایهګانو د مسلمانانو د خور عزت چې دی هغه به نیلاموي ولې به نیلاموي او چې تا عزت نیلام کړي ستا څه فکر د الله له جانبه د عزت فیصلې راځي که د بې عزتۍ فیصلې راځي د الله د قهر فیصلې به راځي که به د رحمت فیصلې راځي د قهر فیصلې به راځي عایشې صدیقې ویلې پیغمبر اسلام وفرمیل عن قریب زما پر امت هغه زمانه را روانه ده چې زلزلې به ډېرې ورباندې وسي په مځکه به ژوندي ننوځي ډبرې به ورباندې ووري رنګونه به مسخه سي مسخه داسې رنګ به چې نه په انسانانو کې شماري نه په حیوانانو کې عایشې صدیقې ورته ویل یا رسول الله وفینا صالحون نو په دا کې نو صالح خلک به ومي نیکان به ومي نو بیا ولې کېږي د الله رسول وفرمیل فسق به عام سي بدکاری به عام سي بېلاري به عام سي موږ په دې ښار کې وینو چا و چاته موټر ودروي چا و چاته موټر ودروي چا د چا لور په موټر کې را روانه کړې ده چا د چا خور په موټر کې را روانه کړې ده چا د چا زوی په موټر کې را روان کړی دی چا د چا ورور په موټر کې را روان کړی دی ما ته بل سړی مونږ سب د ډېر خوش کې کوي ما ولې یار زه به خبره درته وکم ما لا بل سړی راغلی نو ما سي دی معمولی قدر مسلې پښتنه وکم معمولی قدر دا معنا چې مولوي صاحب که سړی مسجد ته رانه نوځي په چپا پښه باندې دا څنګه دی دا اوس ګوره سنت طریقه ده د پرسته پښه سره رانوځي او زه ورته وایم چې یا پرسته پښه سره رانوځي که بیا هم په چپا پښه راننوتلې خیر ګناه خو نه ده
سیسو خو ثواب هغه دی د الله د رسول طریقه ده. بیا ما ته وایي مولوي صاحب دا زما سل منځونه ډېر قضا سوي دي، څه چمپه وکړه؟ مال پرځل منځونه به ګرده راوګرځوي. خو یا مولوي صاحب فدیه مې دې کار نه کېږي چې 100-200 روپۍ ورکړو. ما ویل که ما په بیان کې ویل په پښتنو کې ډېر سپېڅ ته په هغو کې یو تم یې، بیا بل ځای مه ځغله چې مولوي صاحب زه تاشه یم. ولې؟ عبدالله ابن عمر له یو سړی راغلی، ولا حضرت زه د احرام چې دی هغه مې په مچر باندې، مطلب مچر مړ سوی یا احرام په وینو سو، دا څنګه دی؟ ده ورته د کوم ځای ول د عراق یم، ولا امام حسین چې مې شهید کوي هغه څنګه کیسه ول؟ خورا کوچنۍ پوښتنې دې نه کې شروع، خورا بزرګ نه د امام حسین خبره څنګه سوله؟ یعنی خبره دا ده دا زموږ خلک خالص دا سره چې مولوي صاحب زه نو داسې بزرګ یم، زه داسې نیک یم، فلانی فلانی، بس مولوي صاحب خو د خدای بیچاره دی، ماشاءالله څه زورور امیر راغلی دی، ماشاءالله څونه بزرګ امیر راغلی دی. یاره دا امیر څه ته لږ سره کې پوښتنې نورې وکړه درک به در معلوم شي. ما ویل که بیا ما په بیان کې ویل بس بیا که تا واورېدل په دا پوه چې مولوي صاحب ماشاء مخامخ ورته ویل، دا به نه یې چې ته مولوي صاحب نو بس انسان دی. یعنې ته ما ته دا لالچ راکوې چې مولوي صاحب 2000 روپۍ به درکړم زما لمنځونه به معاف شي، چې ستا د اووم پشت او ستا د تېر سوي اووم نیکه دا ټوله دنیا راکړې د یوه لمانځه ځای نه نیسي. ولې بیا ملایان په دې خبرو دوکه کوې؟ ولې ملایان ته دومره لویه دوکه چې د هغه ورکوې؟ ته دوکه مه راکوه، زه به دوکه نه در کوم. ما ته یو وخت یو سړی زما څخه خوابدی شو، الحمدلله چې خوابدی شو بیا ما ته د مسجد لپاره یو 50,000 روپۍ راکړي، وختي یې راکړي وه مسجد په خپله ما نه درته ویلي. بیا چې خوابدی شو بیا یو حال راواچول زما 50,000 روپۍ به راکړي، پر دواړو سترګو چې 50 لکه دې راکړي 50 سیکنډ 1 لکه به کښېناست، پر دواړو سترګو ستا 50,000 روپۍ واخله مسجد ته، ما ته نه، زما کور زما بچانو ته نه، دې مسجد کې راکړي. اوس به ته وایې چې مولوي صاحب ته نو پر امیانو ډېر لګېږي، په امیانو کې کوم شو بد ستا، زه یم دا بد در ښیم، په شو ما کار نه دی درلودلی. نارې خو جلا جلا نه سم در ښوولی چې دا بد دی دا ښه دی، دا زه چې کومه خبره کوم دا و هغو ته کوم چې په چا کې دا خبره سته، په ما کې وه زه خپله یم، که په تا کې وه هغه ته په خپله یم، خوا به نه سره بدو، د خوا د بدېدو ځای په دې ځای کې نه سره ایږدو. نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي زلزلې به ډېرې سي او انسانان به مسخه سي، چهرې به مسخه سي او ډبرې به ورباندې وګوري، تر ډبرو به لاندې سي. هغه زمانه دا ده، بلکل یوه ذره شک په دې خبره کې چې دی هغه نشته. او بیا بل حدیث کې راځي پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې کله د قوم مشران، د پارټۍ مشران، د قبیلې مشران، د علاقې مشران فاسقان سلو، بدکار سو، بیلارې سو، شرابیان سو، بس تاسو ورته ګورئ خالي زلزلو ته چې څنګه زلزلې به راځي. د قوم مشران فاسقان، فاجران، بدکاران او شرابیان سو. تاسو په خپل ټول قبیلو کې وګورئ، یو سړی به جمعه باجو ملک خان به جمعه باز کله کله د نیو سره ملاو شي، 1,000 روپۍ کې راکولی پر ځان نه درغو سید کنی هغه هم پټ هغه هم سور واچوي. تاسو وګورئ کم یو بدکاره نه دی، نه دی بدکاره. ستا ویډیو موږ نه دي لیدلې، ستا هغه چمونه موږ نه دي لیدلې مې دي، ستا شراب موږ نه دي لیدلې، ستا قبضې موږ نه دي لیدلې، ستا د خلکو د کورو نړېده موږ نه دي لیدلې، تا په زوره د خلکو کورونه لاندې کېده موږ نه دي لیدلې مې دي. الله رسول فرمایي بیا خالي ورته ګورئ زلزلو ته چې داسې د قومو د پاچانو مشران راواخلي، پاچیان ورسې ویې ګورئ. صحیح سو شراب یې څوک شراب نه بولي، بدکاري یې څوک بدکاري نه بولي، غلا یې څوک غلا نه بولي، بله بده خبره خلک بده نه بولي. زموږ مشر دی خامخا در پلاني خو نو ډېر ښه دی، په دې خبره سړی خلاصېږي چې یاره پلانی چې دی هغه یو لمونځ کوي زه 2 کوم، نو په دې زه خلاصېږم. دا څنګه خبرې دي؟ د الله رسول فرمایي چې کله دغه ځای رالی څه خبره سوله؟ خبره دا راله چې د قوم مشران، ملکان، خانان، سرداران دا بدکاره سلو، دا فاسقان سلو، برملا پشکاره پر شرابو نه شرمیږي، په بدکاري نه شرمیږي، د چا په بچانو نه شرمیږي، د چا بچانې د ځان سره یو ځای کړي دي نور باندې شرمیږي. د الله رسول فرمایي خالي بیا زلزلو ته ګور. په دې کې یوه خبره دا نه ده چې په شام کې زلزله وسوله، په ترکیه کې زلزله وسوله نو هلته ډېرې ګناوې کېدلې، دا څه معنا ده؟ دلته ګناوې نه کېږي،
الله رب العزت و چاته خالی مازی معمولی الټیمیټم ورکي، معمولی اشاره ورکړه، جټکه ورکړه، نو ته دا غواړې چې موږ ډیر پاک هغه ډیر ناپاک وو؟ یاره چې شام شریف دا رقم سو شام محمد رسول الله فرمای اللهم بارک لنا فی شامنا، زموږ په شام کې برکت واچي چې هغه دا رقم سو نظام تا شار بسره کوي. بعد نو خلک ویډیو ګرځي دغه په ترکی شراب چل کیږي، دغه په ترکی فلانه. یاره ته ترک میا دا وزتا ته په دا ششتو شایستو پښتنو کې درشایم، د شراب کورونه جلا درشایم، کارخانه جلا درشایم، دکانونه جلا درشایم، په ظاهر باندې یو لیبل لګولې دی، یو پوسټر لګولې دی، یو بورډ لګولې دی، هغه دکان کې ورته ته پیور شراب چې دغه ملاویږي، پیور شراب ته ملاویږي، هیڅ پابندي نشته ور باندې چې هر سړی غواړي هغه سړی له کور ته ملاویږي. په دې پابندي ستا راسه بدکاریم درشایم، راسه بیلاریم درشایم، یاس د بل د بچام خبریم درشایم. دا چې دوی خبرې وکړي یا مولوي صاحب ډېر خوش دی، یا مولوي ډېر څه سختي مې کړې ده، یعنی دا ګناه وي. الله فرمایي وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم، الله فرمایي چې کوم مشکلات غمونه پریشانی را روانې دي دا ستا د خپل لاسه دي، نو د الله خبره غلطه ده، زه پکې شامل یم، زما د لاسه دي، زما د ګناو د وجې دي، زما ستا پر وطن که زلزله ده راغلې در زلزلې بتر ومي نه یې بتر. راسه یو سړی د ماښام پر ګوله قدرت لري، یو سړی خپل بچی بیمار دی د ګولیو د دوا قدرت لري نه لري، یو سړی معمولی قدر کور ته کیس راغلی دی د جج د عدالت د وکیل قدرت لري نه لري. نو زلزله نو بیا نورې زلزلې پر باندې کوي که څه به کوي؟ صحیح سلو. نو حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ راولاړ سو به دا بیان وکویلې تاسو الله ته متوجه سئ، تاسو استغفار ووایاست، تاسو توبې وباسئ، او تاسو له الله معافي وغواړئ، او تاسو د الله څخه معافي وغواړئ. دا چې کومه ګناه وسوه دا کومه زلزله وسوه دا زموږ د ګناه د وجې وسوه. بیا خبره دی د عاجزانو هر سړی وایي چې یاره زه خو نو نه یم، زه خو نو نه یم. دا موږ نه یو، موږ مسلمانان خاص کر دا خپل علاقه او خپل وطن په دې کې دا بې ایماني خلک د ثواب په نیت کوي. الله یې نه چاته تاوان رسول د ثواب نیت کې کړی. صحیح سو. یعنی هغه باچا و اعلان یې وکړي چې وروره سبا به دغه تالاب په شیدو ډکوي، هر سړی به یوه پیاله یا یو لوټه او ګیلاس شیدې راوړي ودې تالاب ته به یې وراچي. خلکو سوچ وکړي وویل چې وروره زما شیدې څه پکې معلومېږي، زه به اوبه پکې واچوم. ابل لا ولاړ سه ابل لا ماښام چې وکتل خالي اوبه یې ودېږي. صحیح سو. نو خلکو دا خیال و چې بس زما په ګناه نو څوک را خبر دی، زما ستا معامله د الله سره ده، د الله جل جلاله. نه زه ځان پټولی سم نه ته ځان پټولی سې، زه به م الله ته وژاړم چې یا الله عفو، یا الله معافي، یا الله ستا د وحدانیت په خاطر، د کښتي یتیمانو چې په کومو خاورو کې پټ دي د هغه یتیمانو په خاطر، د هغه پاک دامنو زنانو په خاطر چې په کورو کې ناستې دي، د هغه پاک دامنو کونډو په خاطر یا الله موږ ته عفو وکړه، یا الله د دې حیوانانو په خاطر یې وکړه. د الله رسول فرمایي په آخره زمانه کې به خلک زکات تاوان بولي، تاوان چې زکات ورکړه موږ دونه خوارۍ ورباندې کښلې دي یاره اوس بیا زکات غواړي. زما روپۍ د غۍ پرتې دي وروره، هر کال 2.5 زره روپۍ زما څه پر لک روپۍ اخلي، دا خو د غۍ ولاړې زه نو کله کاروبار ورباندې کوم. په لمانځه کې پر نفلو باندې چې پر سجده شي تر پیشلمي پورې والله ته ژاړي یا الله ما معاف کړې ما معاف کړې، چې بیا د زکات ځای راسي وایي هره زما روپۍ خو ما پر کاروبار نه دي لګولي، نو زه زکات د چی څخه ورکړم؟ وایي زه زکات د چی څخه ورکړم؟ د الله رسول فرمایي چې کوم قوم زکات تاوان وبلي پر هغه قوم به الله رب العزت لازمي و خامخا زلزلې راولي. دا د الله رسول فرمایي. عزیزانو الله دې مو وساتي، الله دې په دې ترکیه کې چې کومې پریشانۍ راغلي دي الله رب العزت د ټولو شهیدانو شهادت په خپل دربار کې قبول کړي، او د دې یتیمانو، د دې کښنی کښنی بچیانو، د دې زنانو، د دې مړو چې د مسلمانان د هغو په برکت الله پر ټوله دنیا د اسلام لمر چې دی هغه وغوړوي، او الله رب العزت د یهودو نصاراو پر کورو دغه غمونه راولي. الله دې د دې بیا ګوره هغه په شام کې پر دا زلزله زدګانو باندې علیحده بمبارم پسې وکړي، علیحده بمبارم پسې وکړي. نو دا خو لرې نه د عزیزانو چې په شام په ترکیه کېږي زما او تا دمه نه کېږي. الله دې نه کوي، الله دې نه کوي، الله دې تمام مسلمانانو که دینداره دي که بې دینه دي الله دې حفاظت وکړي. الله رب العزت د امتحان وساتي.
الله دې ازمایش نه را باندې کوي الله رب العزت د بدمرغي وساتي الله دې پر مسلمانانو دا شورج بیا نه راولي الله رب العزت ویل او دې قبول منظور وګرځي الله دې پر دې تور مشتمر راکړي چې موږ دا وای لا اله الا الله